فاونډیشن نوم د تعارف محتاج نه دی وال خدمت فاونډیشن چې دی دا په ټول ملک کې د هر قسم مشکل کې د عوامو خدمت کوي که سیلاب دی که زلزله ده او که نور هغه دی هغویو جاري پروجیکټس هم وي لکه سکولز دي هاسپیټلز دي هغه یې جاري لایو پروګرامونه دي دغه رنګې ویلچیر ډسټریبیوشن چې دی د خدمت فاونډیشن یو مستقل کار دی چې هغه وقتاً فوقتاً هغه له مختلف ډونرز چې دي هغه چیرز ورکوي او هغه خدمت د هغې پوره ډاټا کولیکټ کوي او چې کوم ډسیبل دي کوم چې معذوره خلک دي هغه غواړي هغو له ویلچیرز ورکوي نو دا حال یې ډسټریبیوشن چې دی دا 25-30 کرسۍ چیرز دي دا یې نن ډسټریبیوټ کړل او تقریبا هره دوې میاشتې درې میاشتې پس د هغوی یو انجکشن کېږي د ویلچیر ډسټریبیوشن نو دا د هغې یوه کړی ده او انشاءالله دا کار به جاري ساتي او په خبر کې چې څومره معذوره خلک دي انشاءالله هغو ته به رسېدو هغو ته د امداد ورکولو کوشش به کوو. نن چې د کوم ډسټریبیوشن دلته په بڑا پرس کلب کې وشو دا زموږ د الخدمت فاونډیشن د پروګراماتو یوه حصه وه او دلته کې موږ د جامروډ تحصیل د بڑې تحصیل معذوره خلکو له چیر مهیا کړ وسرا وسرا په لنډې کوتل تحصیل کې موږ دا پروګرام دی او هر دوی درې میاشتې پاس موږ دا فری ویل چیر معذوره خلکو له مهیا کوو. پروګرام چې وو د خدمت فاونډیشن د پروګرامونو یوه سلسله وه چې هغه په ټول ملک کې د صحت په حوالې سره د تعلیم په حوالې سره د یتیمونو په حوالې سره سماجي خدماتو په حوالې سره دا مختلف ډیزاستر مینجمنټ کې مختلف ځینو کې پروګرامونه کوي دا یې نن یو سماجي خدماتو چې کوم موږ یو خدمت فاونډیشن پروګرام دی او یو هغه سلسله کې د فری ویل چیر چې کوم سپیشل خال دی سپیشل افراد دي خصوصي افراد دي زه دا ډیسیبل نه یم ولا نو هغه خصوصي افرادو د مدد لپاره داسې پروګرامونه کېږي ویل چیر ډیسیبل کې. کوم چې نو ورکم برابر نه روغلم دا په لاره زنه چې مصرف دا بولا کې دا دا مو چې مدد تو شرو او ال خدمت فاونډیشن یې خپل کور ول کړی دی الله دې ول نور دا به کې چې تاسو یې مزور خلکو आवाज وچتي او ټول نړۍ ته دا आवाज ورسوي او موږ دا مزور سب आवाज اورېدل نه وي لکه چې چا خبره کوي ټول خلکو کوي دا کوي یا مزور یې بس سو په دې ډېر په لګنه کې سي بس دا له خدمت فاونډیشن اداره خدمت یې موږ کړو او موږ د نن نورم با قاعده د کار اوس کو چې موږ کار روزګار برابر کی او په دا بوله کې موږ د سي کار زمينه برابر کی